بسم الله الرحمن الرحیم. کاربن چې دی په آزاده توګه په درې بڼو پیدا کیږي چې یو دي سکاره، ډبرو سکاره، کول ورته مونږ یو کول. کول چې دی یا زغال، کول یا زغال دا مونږ سره امورف کاربن دی. امورف مطلب بې شکله، یعنی هغه جامد چې هغه موږ سره هندسي شکل ونه لري، صحیح ده، نو هغې ته موږ څه یو، هغې ته موږ امورف یو. نو کاربن چې دی دا زغال چې دی یا ډبرو سکاره چې دی دا ما سره امورف شکل لري، بې شکله کاربن دی. د نباتاتو سوځېدل، د ساینسدانانو دا نظر دی چې د کم پخوا، ډېر پخوا، میلیونه کلونه پخوا دا نباتات او حیوانات چې دي د زیات فشار او د لوړې تودوخې درجې په شتون کې او د اکسیجن په نشتون کې دا موږ سره دا نباتات چې دي دا موږ سره د ډبرو سکرو ته شوي دي، دا تبدیل شوي دي. نو که د اکسیجن په نشتون کې، صحیح ده، نباتات او دوی باندې زیات فشار مونږ واچو، زیات فشار او تودوخه، خو اکسیجن نه، اکسیجن ورسره موجود نه وي، صحیح ده، پوره اکسیجن ونه رسیږي، دا نباتات چې دي د بدل شوي دي د ډبرو سکارو ته. یعنې نباتات که زیاته تودوخه درجه او فشار او پوره اکسیجن ورته ونه رسیږي او دې باندې دغه فشار هم ډېر زیات دي، تودوخې درجه، نو دغه نباتات چې دي میلیونو کلونه پخوا دا بدل شي شته ډبرو سکارو ته، او دا د ځمکو طبقو لاندې چې دي دا موږ سره پراته دي، واقع دي. نو وخت په تېرېدو باندې دغه نباتات چې دي دا بدل شي سکرو ته، چې دې ته ډبرو سکاره هم وایو او دې ته زغالي سنګ چې دی دا هم ورته وایي، انګلیسي کې دې ته وایي کول. او موږ سره نن سبا دا د انرژي دپاره دا یو ښه سورس دی، صنعت لپاره ډېر ښه منبع ده د مرکباتو، ډېر مرکبات موږ کولی شو دې نه راوباسو. نو کاربن چې دی موږ سره د زغالو په شکل آزاد پیدا کیږي. دې کې سلفر مرکبات هم خالص کاربن خو نه، خو څه نور مرکبات هم ورسره. دویم چې دی موږ سره هغه ګریفایټ دی، ګرافیټ. دویم چې په آزاده توګه ما سره کاربن پکې پیدا کیږي هغه ګرافیټ دی، ګریفایټ، صحیح ده. ګریفایټ چې دی نرم دی. دویم خبره دا چې دا کرستلي بڼه لري، یعنی هندسي شکل لري. کرستلي شکل لري او خوای غوندې دی، فلزي ځلام لري، چې دی فلزي ځلام لري. فلزي ځلام لري او صابون په شان خوای دی، صابون په شان چې دی موږ سره صافي دی، خوای غوندې دی موږ سره.
کثافت یې 2.2 ګرامه دی. کثافت چې ته وایي کتله تقسیم پر حجم. کثافت یې چې دی موږ سره 2.2 ګرام سانتي متر مکعب، یعنې یو سانتي متر مکعب ګرافیټ چې واخلي د ده وزن به 2.2 ګرام وي. 2.2 ګرامه دی. د برق، د برېښنا او د تودوخې حادي دی، یعنې برېښنا او تودوخه دې تېرېږي. ګرافیټ چې دی موږ په پنسلونو کې استعمالو، په استعمال ځایونه چې دي که نه استعمال، نو استعمال یې موږ سره پنسلونو کې موږ استعمالو. لابراتواري توکي ته جوړو، کروسیبل په نوم باندې یو شی دی، کروسیبل. داسې د یو شی موږ هغې شی نه ګرمو، کروسیبل ته کولی شي جوړ کړو. الکترود ته جوړو، الکترودونه هغه شیان دي چې په هغې په واسطه موږ کولی شو چې موږ برق تېر کړو په یو شي څخه. درېیمې چې دی موږ سره چې درېیم په ازاده توګه ما سره پیدا کېږي کاربن پکې، هغه ګریفایټ دی، دغه دی الماس دی. الماس ډایمنډ ورته انګلیسي کې وایي، ډایمنډ. صحیح ده، ډایمنډ. ډایمنډ چې دی موږ سره بې رنګه خالص ډایمنډ چې دی دا بې رنګه، خالص ډایمنډ بې رنګه دی، کلرلیس او شفافي، شفاف روښانه وي، کرستلي شی دی، کرستلي بڼه لري، بې رنګ هم دی، شفاف هم دی، کرستلي بڼه لري. او په نړۍ کې ټولو نه کلک دی، کلکوالي درجه یې د په ټولو موادو کې لوړه درجه لري. کلکوالي درجه یې د ټولو موادو څخه لوړه ده، موادو څخه لوړه ده. هیڅ شی نشي توږلی. دا یو کوم داسې شی نشته چې دا موږ په وتوږو. هیڅ شی نشي توږلی. ګرول یې نشي. نو ټول نه په نړۍ کې کلک شی، هارډیسټ سبسټانس، کلک شی په نړۍ کې دا موږ سره شی دی، دا الماس دی. د الماس کثافت، د الماسو کثافت، د الماسو کثافت 3.53 ګرامه سی سی دی. یو سانتي متر مکعب چې واخلو د هغې وزن به د الماسو 3.53 یو سانتي متر مکعب الماس چې واخلي کتله به یې موږ سره 3.53. انکسار ضریبي، د انکسار ضریبي ریفلیکټیو انډیکس چې ورته موږ یو بخښئ، انکسار ضریبي
دا مونږ سره ډیر زیات لوړ دی، 2.4 دی. انکسار ظریف چې د ان توري ښودل کیږي، او دا به انشاءالله بیا فزیکس کې وایي ساین اف انسیډنٹ، ساین اف ریفریکشن. وارده وړانګه چې کومه زاویه باندې راځي ساین باندې، او منعطفه وړانګه د دې تناسب ته موږ انکسار ظریف یو. د تودوخې او د برېښنا حادي نه دی، نه تیریږي. الماس په بېلابېلو رنګونو کې پیدا کیږي چې بې رنګ یې ډیر قیمتي وي. الماس په ډیرو رنګونو کې پیدا کیږي. کله چې الماس خپله شفاف دی، مخکې مونږ ویله، خو الماس سره که چېرته نور چټلي یو ځای شوي، یو بل یو عنصر ورسره یو ځای شوي، یو بل مرکب د په منځ کې راغلی، نو هغه بې رنګه کیږي. نو الماس چې کوم بې رنګه الماس یې د هغې قیمت ډېر دغه وي. ټول نه لوی الماس چې و دا کوهینور و. لوی الماس په نړۍ کې چې دا کوهینور و، تقریبا چې د هغه کتله 1 کیلوګرام ته رسېدله، او دا د افغانستان دی. اوس په برطانیې سره دی، اوس څه دی؟ برطانیې سره دی. او ډایمنډ چې دی، فلز چې دی، دا موږ سره په فلز خو نه دی، ډایمنډ چې دی موږ سره فلزات په دې باندې موږ غوڅوو. استعمال ځایونه د ډایمنډ د الماسو دا په ګاڼو ماڼو کې، زنانو چې کومې ګاڼې دي، ګاڼو کې موږ استعمالوو. په جیمز چې ورته موږ وایو، جیمز صحیح ده. او د شیشه یا د ښیښې د غوڅولو دپاره، پرې کولو دپاره موږ استفاده ده کوو. د ګلاس د شیشې د پرې کولو دپاره ښیښه چې ورته یو شیشه. او تور چې دی موږ د برمکارۍ کې استعمالوو، تور الماس صحیح ده. همدارنګې نور چې کوم قیمتي شیان دي، جیمز دي، کالي دي، د هغې غوڅولو او همدارنګې پالش کولو دپاره موږ د تور الماس څخه څه کوو؟ استفاده کوو.